نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا صدق الله العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين. حقوق طالب علمانو دا زمون سره د سوره کهف د آیت نمبر 23 نواخلا د آیت نمبر 24 پورې چې دا کم آیاتونه دي او پدې کې د دې دوانو آیاتونو عنوان چې کم زمون سره کام اس وقت ہوگا جب اللہ تعالی چاہेगा. کار بحالو کیږي یعنی هغه وخت پوره کیږي کم کار چې الله وغواړي چې الله یو کار نه غوښتلی او مطلب دا هغه سر ته نه رسېږي تر څو پورې. نو مسله دا څه شوي وه چې د نبی علیه صلات وسلام نه د اصحاب کهف په باره کې هم تپوس شوی و. د یهودو د مکی مشرکانو په ذریعه سره د نبی علیه صلات وسلام نه دا تپوس کړی و چې اصحاب کهف چې کوم دی نه دا څوک. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا غي جواب ورکړو چې را زب تاسو ته سبا وېما. نو چې کله سبا شو نو الله تعالی چې کوم دی نه وਹੀ راوونه لیکل د نبی علیہ السلام نه ان شاء الله الفاظ چې کوم دی نه دا سو یعنی دا هیر کړی شي ان شاء الله دا ان شاء الله الفاظ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نه هیر کړی شي. نو داغه په وجبانی یو روایت داده چې تقریبا 14 دینه یو روایت غالبا چې د 40 ورځو ده چې الله رب العزت چې کم دی نه وحی راونه لګل او بیا داغه د رستو وحی راغله او دا آیاتونه راغله دا کوم آیاتونه زوستا سو مخه ته داغه ترجمه کدما چې ولا تقولن چې تاسو موایل شی یو سستا انی فاعل چې زکون کې ام ذالک غدا یعنی سبا تاسو تاسو موای چې سبا به زدا کار کوم بلکې تاسو بسنګ وای الا ایشاء الله مگر چې کله الله رب العزت وغواړي نو دا کار وکي ان شاء الله که الله تعالی دا کار وغواړي نو دا کار به سره ورسي. الله رب العزت نه غوښتله نو زه دا کار نشم کولای دی وجنه ان شاء الله ویل چې دی د هر کار د پاره یعنی دا سړي یعنی دا لازمي دي چې تاسو ان شاء الله وایي. دسی نه چې یاره مطلب دا دی چې زما خپل خوخه چې څنګه مې وکړ سبا به دا کار کوم دسی بنوي نه نه هم که سبتا ته بیا روسته راځي یو سړی و چې زه به دا کار کوم او دنه ان شاء الله ير شو نو دې خیر دې کو دنه ير شو نو په آیات کې وذكر ربک اذا نسیت کله چې ستانه ير کړی شو ان ستانه خبره ير کو روسته ستاره ستاره آیات کړی شو نو روسته وایا چې ان شاء الله زبدا کارو سبا کوم نو ان شاء الله ویل چې دا فرض دي ان شاء الله ویل چې دا لازمي دي چې د هر کار د لپاره به تو ان شاء الله وي. نو دی آیاتونو کې مطلب دی عنوان دا دی کام اس وقت ہوگا جب الله تعالی چاہेगा. کار به هغه وخت کېږي چې کله الله وغواړي. ان شاء الله موږ به سبا دا کار کو ان شاء الله زه مازیګر داسې کوم ان شاء الله زه داسې د هر خبرې د پاره ان شاء الله ویل د ستاسو لپاره لازمي دي. نو په دې ځای کې ترغیب دی خبرې ته دی چې تاسو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته الله تعالی ولا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا تاسو داسې مو وایي یو کار ته چې زه به دا سبا دا کار کوم الا ایشاء الله مگر چې کله الله وغواړي او واذكر ربک او یادور خپل اذا نسیت کله چې ستانه دا خبره هېره کړې شي وقل او توای عسى نزدیدا ایهدینی چې هدایت کی ماتا ربی زما رب لاقربا چې ډیر نزدیدا من هذا د دینه رشدن پر رهنمایي کې چې زما رب ماته کوم رهنمایي کوي کوم هدایت ماته کوي کملار خودره ماته کوي د دې بری خبر نه ډیر نږدې ده کستانه دا خبره هېره کړې شي او پدې کې دا خبره هم راځي چې کله تو ان شاء الله نه نو تو خود سي لکه تو چې په غیب باندې علمي غیب ستا سره تو د علمي غیب داوا کې چیرې زه به سبا دا کار کوم نو تا ته سبا پته نه چې تو به سبا ژوندی پاتې کېږي تا ته سبا پته نه چې انستانه به دا کار وشي نو د دې وجې نه تو انشاءالله وایه
چې ان شاء الله چې الله وغواړي نو زه به دا کار کوم. الله رب العزت دې د عمل کولو توفیق راکړي. او دې آیاتونو د دوه آیاتونو ترجمه یاد کړئ او د نن نه چې کوم دی د ان شاء الله عادت خپل جوړ کړئ چې ان شاء الله زه به دا کار کوم. که الله تعالی وغواړي نو زمانه به دا کار کیږي، نو هغه کار به بیا ستا الله تعالی سر ته خیر ته رسوي او د الله مدد به هم په هغې کې شامل وي. الله دې د عمل کولو توفیق راکړي.